د افغانستان د بهرنی چارو وزارت وای په بهرنی چارو کې د پاکستان د دولت د وزیر هینا ربانی په مشرۍ د دغه هیواد یو پلاوی کابل ته په یو ورځنی سفر راغلی دی او د افغانستان د بهرنی چارو وزارت له سرپرست او ځینو نورو لوړپوړو چارواکو سره به لیده کاته ولري. وزارت دا نه دي ویلي چې دواړه خواوې به پر کومو موضوعاتو خبرې وکړي. په ورته وخت کې د پاکستان د بهرنی چارو وزارت ویلي دي چې سفر کې به د پاکستان حکومتي پلاوی د اسلامي امارات د بهرنیو چارو وزارت او ځینو نورو لوړپوړو چارواکو سره پر سیاسي، پوهنیزو، سوداګریزو او نورو چارو خبرې وکړي. د دې وزارت په وینا هینا ربانی به له اسلامي امارات سره د خپلې خوا د ملاتړ ژمنې هم تازه کړي. بله خوا بیا د اسلامي امارات ویاند زبیح الله مجاهد هم په یو ټویټ کې ویلي و چې ټاکل شوي دغه پلاوی به د دواړو هیوادونو ترمنځ د افغانستان او سیاسي اړیکو خبرې وکړي. افغانستان ته د پاکستاني پلاوی سفر داسې مهال دی چې تر اوسه د پاکستان په شمول هیڅ هیواد د 14 میاشتو په تیریدو سره لا هم افغانستان په رسمیت نه دی پیژندلی. اوس پوښتنې دا دي چې له افغانستان سره د پاکستان د ښو روابطو سره سره ولې پاکستان افغانستان په رسمیت نه دی پیژندلی؟ د پاکستاني پلاوی سفر په اوسنیو حالاتو کې څومره مهم دی او په دې سفر کې به د اسلامي امارات له چارواکو سره پر کومو مهمو مسایلو خبرې کیږي؟ سلام، ستړي مشئ، وخت مو بخیر. زه محمد وسیم وصال یم. ما سره په خبرونه کې په سټوډیو کې د عامه ګوند رئیس محمد عمر نهضت، د سیاسي چارو شنونکی واحد فقیری او د سیاسي چارو شنونکی هاشم دانش بحث ولري. ستړي مشئ، په خیر اغلی خبرونه ته. نهضت صاحب، لومړیو کې کله تاسو باندې پیل وکړو، دغه راتګ څنګه تاسو ارزوئ؟ د دې موخه به څه وي د پاکستاني پلاوی سفر افغانستان ته چې اوس راغلی؟ تشکر. به نام خداوند یکتا و هستی ساس، باید احترام به شما، آقای فقری، آقای دانش، کارمندان بخش تکنیکی تلویزیون و هموطنان در دیده. لازم میدانم پیش از اینکه به سوالتان پاسخ بگویم، مروری به فلسفه وجودی پاکستان و اساس قبلیش در قبال افغانستان اساس قبلیش داشته باشیم. پاکستان 75 سال قبل از 4 قوم مختلف الهویت با فرهنگ بیگانه به شکل 4 تکه با دستکاری انگلیس با زبان اردو به نام اسلام آباد اسلام خامکوک شد. این 75 سال قبل. پاکستان طی 75 سال مناسبات نیک و حسنه با کشورهای همجوار خود، با همسایه خود نداشته. پاکستان طی 75 سال زعمایش بلا سر کودتا تعویض شده. یعنی ثبات سیاسی، اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی در پاکستان نبوده، هنوز هم نیست. پاکستان طی 75 سال دزبین بیگانه ها بوده، کوشیده که مزدور بیگانه ها باشه، از طریق بیگانه ها خود تمویل بکنه، رضایت خاطر مردمش حاصل بکنه. پاکستان طی 75 سال در امور داخلی افغانستان طی 40 چند سال است که مداخله میکنه با امی عمر 75 سالش. پاکستان در زمان ظاهرشاه سیاست تقریبا متحل داشت، در زمان داود خان کمی جون بید، داود خان به جایش شاندش دوباره پس و بعدش با کودتای ثور در سال 57 وقتی کودتا صورت میگیره، مجاهدین عرض اندام میکنن، ابتکار عمل جهاد افغانستان توسط چند تن از رهبران مزدور صفت، یک در رهبران مزدور صفت جهادی به دست خود میگیره، به دست آیسای میسپاره. از اون وقت است که پاکستان در امور داخلی افغانستان به شکل اکتیو مداخله را آغاز میکنه. نیت پاکستان از اون وقت به این طرف همی بوده که لوی پاکستان با حرف حذف نام افغانستان تا دریای آمو ایجاد بکنه. این استراتژی پاکستان بوده و استراتژی پاکستان هنوز هم است، در این تغییر نامده. امیدوار هستم که متوجه این زاویه تاریک مقامات دیروز اگر نبودن امروز باید باشند. پاکستان وقتی که مجاهدین میاد سخت تانست که به شکل ابزاری از مجاهدین استفاده کنه، در امور داخلی مداخله کنه. تا سرحد سقوط دولت مجاهدین هم پاکستان مداخله میکرد. بعد از جلسه بن، بعد از جلسه بن دوباره پس ای اکتیو شد بیشتر از پیش، که وقتی که نقشه راه جلسه بن توسط آقای کرزی تغییر میخوره، با 21 سفرش پاکستان تانست با رخشیدگی که افتراق اجتماعی سیاسی در افغانستان با همکاری رهبران مزدور صفت افغانستان طی 20 سال اخیر پیش از امارت اسلامی بیشتر تجدید کرد و تمی طی 20 سال می افتراق اجتماعی سیاسی که امروز سخت مردم افغانستان در تنگنا قرار داره و بنبست مواجه ساخته. البته به همکاری رهبران افغانستانی کار کرد. در 21 سفر آقای کرزی ایره تانست با پاکستانی ها نهادی نبکنه که امروز با اثرات منویش دقیقا می بینیم. پاکستانی ها تا
توانستند تا 20 سال اخیر جنگای نیابتی را به خاطر تحقق اهدافشان که به منابع منافع دستی پیدا کنند در افغانستان سخت تشدید کردند و امروز هم جنگ افغانستان به نیابتی استخباراتیش کاملا نهادینه به ویژه از طریق پاکستان شده. روی این ملحوظ پاکستانیا سیاست ثابت در قبال افغانستان نه تنها افغانستان که همسایه خود نداشتند. پاکستان سفرهایی را که امروز انجام میده، شما به خاطر دارین که مناسبات پاکستان با افغانستان بعد از کنار رفتن عمران خان با طالبان خراب شد، تیره شد. عمران خان تو مورد تایی طالبان بود. نهضت استاسو پر نظر تاسو چې مخکې ویل چې په ټول د تاریخ کې په افغانستان کې مداخله کړې دي، په اوس وخت کې چې تازه اسلامي امارت په افغانستان باندې حاکم شوی دی، د پاکستان مداخله په کورنیو چارو کې تر کومه حد پورې دي؟ ما پیشتر گفتم که پاکستان هنوز هم استراتژی به قوت خود باقی است. پاکستان ظاهرا از با نگاه دوستانه مسائل مطرح میکنه، ولی در پشت پرده کاملا پاکستان هدفش روشن است که چه میخواهد در اینجا. سیاست های پاکستان نسبت به مردم افغانستان حتی با جهان طرفند بازی هم رو هستم، با جهان طرفند بازی میکنه. سیاست دپل پلیسی داره، دیپلماسی دپل پلیسی داره. پاکستان آلی هم که سفیر مقاماتشون در افغانستان کردن صادق نیستن، با طرفند همراه هستن، ولی میخوان که مناسباتشون که تیره شده با طالبان بعد از کنار رفتن عمران خان اینا دوباره پس صفحه جدید باز بکنن. تاسو ته بهتره ګرځو که تاسو راشو فقیری صاحب، تاسو راته وای د پاکستان لوړپوړي پلاوی سفر چې اوس تازه کابل ته راغلی دی، د بهرنیو چارو وزارت له وزیر او ځین نور لوړپوړو چارواکو سره به لیدنې او کتنې ولري، دغه سفر تاسو څنګه ارزوئ او دا په څه معنا دی دغه سفر؟ تشکر وصال صاحب، تاسو ته شاغلی دانش صاحب ته نهضت صاحب ته او ستاسو درنو مینهوالو ته خپل احترامات وړاندې کوم. زه فکر کوم چې تا پاکستان د سختو مشکلاتو داخلي مشکلاتو سره مواجه دی، د اقتصادي مشکلاتو سره، د عمران خان د مظاهرو سره، د پښتون غورځنګ د مظاهرو سره، او د پښتني سیمه کې تقریبا یو نو یو حرکت راپورته شوی دی چې د پاکستان اډانې لړزوي. نو یو داخلي اقتصادي او دغه سیاسي مشکلات، او بل اړخ دا دی چې پاکستان غواړي د افغانستان سره د خپلو روابطو په ښه کولو سره خپل اقتصاد هم دغه اقتصاد ته رونق ورکړي، او اقتصاد انرژي لحاظه پاکستان د ډېر زیات مشکلاتو سره مواجه دي. پخوا پاکستان عموما د ډبرو سکاره د ساوت افریقا او د شمالي د جنوبي امریکا او د دې څخه ترلاسه کول، اوس هغه تکیه پر افغانستان باندې شوې ده، او په هغه کې هم ډېر زیات تخفیف اخیستی طالبانو په دې برخه کې. زه فکر کوم ډېر زیاته غلطي کړې ده، تقریبا د بین المللي مارکیټ په اندازه یا مقدار 40% د افغانستان د ډبرو سکاره و پاکستان ته دغه ارزان ورکول کېږي. دا زه فکر کوم چې ډېر زیات یو لوی تخفیف دی، او طالبان دا کار باید نه وای کړی او نه باید وکړي. نو پاکستان واړي چې دغه تړاو دغه د ډبرو د سکرو کیسه هم نن مطرح کړه په ځینې اخبارونو کې، او په ډېر معتبر رپورټو کې راغلی دی چې پاکستان دغه اغلی حنا ربانی کهر غواړي چې د طالبانو سره دغه مسله مطرح کړي چې د افغانستان د ډبرو د سکرو صادرات ډیر کړي. بل موضوع زه فکر کوم چې پاکستان داسې فکر کوي چې اوس په اوس حالت کې افغانستان منزوي دی، طالبان منزوي دي، او د دغه څخه د کولای سي چې په خپله ګټه استفاده وکړي. هغه په دې معنا چې په ډیپلوماتیک لحاظ په جهاني سطح ځان مطرح کړي، او هغه هم په دې یو علت زه فکر کوم، یو سیاسي پیغام، ډیپلوماتیک پیغام د دې د سفر دا دی چې موږ په پاکستان کې دونې متمدن یو، موږ دونې پرمختللي یو چې حتی یو ښځه زموږ د خارجه وزارت نمایندګي کوي، او داسې ځای ته ورځي چې هلته هیڅ نه ښځه په خارجه وزارت کې نسته، په ټولو حکومت کې نسته، په ټولو حکومت په عالي سطح نسته. موږ متمدن پاکستانیان ځو یو دغسې یو بدوي افغانستان ته چې دا کار کوو. زه فکر کوم چې دغه پیغام هم هلته موجود دی، او واقعا هم د افغانانو د پرستیج لپاره، د افغانانو د عیسیت لپاره یو کاري ضربه ده. بله موضوع دغه د سرحدونو دغه دي شخړې دي چې دا هم په ډنډ پټان کې، او هم په سپین بولدک کې پیښ سره، او هلته داسې ښکاري
چې د افغانانو او پاکستانیانو د عامه خلکو ترمنځ یو نوع هغه خصومت چې دی یا دغه سوی دی تنشن چې ورته وایي یا تنش ډېر سوی دی او دا تاسو ویني چاته په دغه کې هم په دننه پاکستان کې هم پاکستان حکومت کوشش کوي چې دا د اقتصادي مشکلاتو د خپل انزوا ملامتي پر افغانانو پر مهاجرینو باندې واچوي. تاسو ولیدل چې د مهاجرینو سره ډېر بد چلند په دا څو وخت کې په دغه کې په کراچي او په نور ځای کې په تناونه لړلې. زه فکر کوم یعنې دغه څو مسایل سره یو ځای سوي دي او هنار باني غواړي چې دغه تراسي افغانستان تراسي. تر ټولو مهمه خبره زه دا ده چې د هنار باني دپاره یو نوه بین المللي سټیج جوړ سو، بین المللي فوکس باندې راغی چې یوه ښځه فقیري صاحب په اوس وخت کې دا چې تاسو د سوداګریزو برخو ته هم اشاره وکړله او د سرحدي شخړو په اړه هم اشاره وکړله، په اوس وخت کې د هنار باني راتګ افغانستان ته او دغلته د اسلامي امارت د لوړپوړو چارواکو سره د لیدلو په ترڅ کې څه کول پکار دي؟ په کومو موضوعاتو باید خبرې وشي؟ اړتیا څه ده په داسې یو حالات کې اوس؟ زه فکر کوم تر ټولو مهمه خبره به دا وي چې دغه سرحدي شخړې او تر هغه پورې فیصله سي د افغانستان لپاره د تګ راتګ د افغانانو لپاره دغه سهولتونه دغه سي ایجاد سي. او بل مسله دغه چې دغه د سکرو مسله د دې د قیمت په برخه کې باید درست تصمیم ونیسي. طالبان باید دغه سي د ملا نصرالدین تجارت ونه کړي چې 40% د ډبرو سکاره د جهاني مارکیټ په تخفیف یا ارزانه ورکړو سي. دا هم یو لوی موضوع ده. او بل موضوع زه فکر کوم چې د دوو ملکونو د روابطو ده چې دا هم باید مطرح سي چې د خلکو سره باید زیات دغه ونسي زور زیاتی ونسي. تاسو په یاد یو څو عمر دمخه پاکستان په خوست کې حمله وکړله، په هغه وخت کې هم طالبانو په دې مورد کې هیڅ ونه ویل او هغه تر اوسه پورې د افغانانو د یاده نه ده وتلې. هغه حمله چې وکړله تروریستي پاکستانیانو، هغه ناځوان مردانه حمله چې پاکستانیانو پر افغانانو وکړه، هغه د افغانانو د یاده زیاته مننه. سلامات او سی فقیری صاحب کور مودان تاسو ته بیرته راګرځو. درنو لیدونکو یو لنډه د مخلو بیا هم ستړي مشي. دانش ته تاسو ته راځو. د پاکستان د لوړپوړي پلاوي سفر افغانستان ته کپلانډو کې داسې وایي چې دغه تاسو له کمې زاویې دغه سفر ته ګورئ او په اوسني وخت کې د پاکستان او د افغانستان روابط څنګه ارزوئ؟ مننه. تاسو ته تختیکي همکاران جناب نهضت صاحب ته، جناب فقیری صاحب ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. زه د دواړو میلمنو د بحث سره موافق یم، خو د پاکستان د وزارت خارجه پلاوی چې راغلی دی د څو پیغامو سره راغلی دی. اوله موضوع دا ده چې دوی غواړي چې د خپل مشکلات چې د افغانستان سره لري، چې فقیری صاحب ډیر ښه اشاره ورته وکړه چې د مرز موضوع ده، ټي ټي پی موضوع هم ده، په زمین کې تجارتي مسایل دي هم. اساسي پیغام یې دا دی چې امریکایان غواړي چې په شکل د اشکالو باندې دا ریکارد مات کړي. یعنی په اولین زل تاسو ته په تاریخ کې معلومه ده چې پاکستان حکومت لکه یو پیمانکار دی چې د نورو ملکو پروژې پیاده کوي او امریکایان همیشه پر پاکستان باندې ټیسټ کوي. دا ټیسټ پر دوی باندې وکړي چې د دوی رسمي وزارت خارجه پلاوی راضي و یو دغه سي ملک ته چې ماغو حکومت په دنیا کې هیڅوک په رسمیت نه پیژني او په زمين کې هغه په یو نظامی قدرت سره راغلی دی او په یو انزوایی حالت کې دی. دا یې ټیسټ کې چې نور د آیسته آیسته د تعامل خواته دنیا د طالبانو سره پرخوا حرکت وکړي. یعنی د دین وروسته به بیا د نورو دغه سي ملکو په د وزارت خارجي او په دې سطح باندې دا سفرونه ادامه پیدا کوي. ټیسټ د پاکستان سره وسو. بل اساسي مسله دا ده چې تاسو ته معلومه ده چې پاکستان لکه څنګه چې نوزت صاحب ویل، پاکستان اقتصادي، سیاسي او بهرني تهدیداتو سره مخ دی. مهمترینه مسله دا ده چې د پاکستان د حکومت سیاسي ثبات
ډیر تر خطر لاندې دی. بعد د دې څخه چې د قمر باجو پر ځای باندې فیض حسن تعین نسو او پر ځای باندې منیر راغی، دا په دې معنی سوچي د پاکستان یو لاس فوج کې هم دو دستگی په وجود باندې رااله، یعنی د عمران خان طرفداران او د شهباز شریف طرفداران. دا د پاکستان سیاسي ثبات ډیر غټه ضربه ده. که دغه حالت بیا د بهرنی یعنی د ټي ټي پی د تهدیداتو سره چې د افغانستان د خاورې څخه یو تهدید ودی ته وچی، پاکستان حیات په ډیر په خطر کې دی او پاکستان حکومت ثبات پیدا کولی فقط او فقط مربوط په امریکایانو پورې تړلی دی او د امریکې پر حکومت باندې. بل اساسي موضوع دا ده چې پاکستان احساس د دی وکي کتاسي ته جواب وسی، بعضی استخباراتی معلومات وجود لري چې ملا یعقوب مسکو ته سفر وکي، مثلا سفرونه و دبي ته وسو د طالبانو د خوا څخه، قطر ته سفرونه وسو. نو د دی دی دو بازیدونه د دی ملکو سره چې وسو، پاکستان یو نو احساس د دی وکي چې دا پروژه زما پروژه و زما د لاس پروژه، ورستر بل زموږ د لاس څخه دا موضوع خطا کیږي، دا د روسانو هندي یانو او د نورو ولا سولېږي. او اساسي مسله دا ده چې ټام ویست وویل چې موږ نور د دریم ګونی مملکت ضرورت نه لرو، یعنی موږ مستقیم د طالبانو سره په اړیکه کې یو. پاکستان په دې خاطر چې بیرته خپل نقش وغواړي په طالبانو کې خپل اغیزتیا تاثیرات هغه بیرته په دنیا ته او امریکایانو ته په ثبات ورسي، دا مسله. بله مسله دا ده چې تاسو ته جواب د وصال صاحب چې د طالبانو دغه پالیسی میکران چې دي لکه متقی او دا کسان چې دي، دا په پاکستان کې ډېرې غټې سرمایې لري، ډېر غټ بزنسونه لري، ډېر غټ تجارتونه لري، دا په زمین کې یو اثرات اقتصادي د پاکستان سره لري. نو په دې خاطر سره دا کوشش کوي چې رابطه یې د پاکستان سره همیشه سمه وسي، په غیر د دې څخه هغه مالي مسایل هلته زیان مومي او اقتصادي ضربات ویني. دا عوامل دي چې د پاکستان او د طالبانو ترمنځ ایجاب د دې کې چې باید روابط اسانه وشي. بله دانش صاحب، تر ډیره پر لکه څنګه چې فقیری صاحب دغه خبرې ته اشاره وکړله چې دغه سفر دغه پلاوی سفر چې افغانستان ته تر ډیره پوری خو تاسو هم اشاره وکړه چې په کوم موارد او کوم هدفونو لپاره افغانستان ته راځي، تر ډیره کو کتل شي په دې ورستیو کې د سرحدي شخړو مسله ډیره تازه او ګرمه ده، ځکه چې سرحدي شخړې په سپین بولداګ او ځین نور ځایونو کې سرحدي شخړې رامنځته شولې. فکر کوي چې یوازنی هم دا موضوع به وي کنه د دې ترڅنګ د سوداګریزو او پوهنیزو برخو کې به هم په دغه سفر کې خبرې پرې وشي؟ وسال صاحب، دغه سفرونه چې کیږي دا په مطبوعات کې یو شی اعلانېږي، اجنډا یا بل شی ده. یعنی مثلا دی وویل چې موږ ځو هلته بشري مسایلو باندې او تعلیم و تربیې و دې شانو باندې بحث کوو. اساسي خبره دا ده چې دا د مرزي شخړې همیشه رامنځته شوي دي، ولی دا ځل داسې خطرناک حالت ته رسیدلي چې د دوو طرفو خلک سره تقابل ته را رسیدلي دي. دا تقابل پاکستان ته ډېر خطرناکه تمامېږي او دا د پاکستان هلته پاکستان تاسې ته جواته ده چې موږ تاسې بولده کې بلوچان دي چې هغه هم د پاکستان د حکومت څخه ښه خاطره نه لري. دلته مثلا دانې پتان کې پښتونستان او دا مسایل دي چې دا هم د پاکستان د حکومت نه ښه خاطره نه لري. پاکستان په اصل کې د ډېرو مختلفو تهدیدو سره مخ ده. د افغانستان ته کې هر حکومت چې راځي که هغه د پاکستان په خوخه باندې نه وسی، یعنی د پاکستان منافی په کې نغښتې نه وسی، پاکستان ته دومره خطرناکه تمامېږي چې کېدای شي پاکستان د نن څخه انفجار ورکړي. نو په دې خاطر سره موږ دا درود څلوېښت کاله پاکستان په خونړۍ او بدبختۍ حالاتو کې ساتلی یو او هم یې موږ تباه کړو، هم یې ځان پکې تباه کړی، هم یې موږ د بدبختۍ سره مخته کې. دانش صاحب، دغه اوسنی سفر چې هینا رباني کابل ته کړی دی اوس چې راغلی، دغه هم د خپلو شخصي موخو په هدف باندې ترسره شوي تر ډیره پورې؟ تر ډیره پورې د پاکستان د شخصي اهدافو دپاره د سفر رامنځته سوی دی. تر ډیره حده پورې داسې شان په دلته مطرح کیږي چې هغه هم امنیتي دي، هم سیاسي دي، هم اقتصادي دي، او دا ټول مسایل نغښتي دي. او دا به نه تنها د متقي سره چې دا د رئیس الوزرا سره او ډیری امنیتي دغه چې احتمالا د امنیت ملي، وزیر داخله، وزیر دفاع چې هغه شاید مطبوعاتي نسي، د هغو ناستې به د دوی سره وسي او په دغه ناستو کې. بله مسله دا ده چې
تاسو ته جواب ده چې د عام شموله حکومت موضوع ډیر داغه د اوس په اوسنی حالت کې او طالبان هم سخت د جهانی فشار لاندې دي چې باید د عام شموله حکومت موضوع باید مطرسی د دې باندې هم ته پاکستانیان غواړي چې هر حکومت کې هر څو کسان ک مثلا د خارج نه یا نور افغانان په حکومت کې ونډه اخی علاوه د طالبانو باید د پاکستان ونډه بربنده او معلومه او ډیره قوی باید بله ستاسو په نظر کپلانډو کې راتوي د عام شموله حکومت اوس په افغانستان کې شته په داسې حال کې چې طالبان وایي یو دوی یو ټول شموله حکومت جوړ کړي طالبانو حکومت نه هم شموله دی نه فراگیر دی نه متخصص دی او نه کارا دی فکتس د طالبانو حکومت هیڅ صفت نه لري یو قشر د یو مفکوري خلک د یو اندیشي خلک راغلي دي مولا طالب مدرسه د خپل طالب او مدرسې سره نه دا حکومت نه هم شموله دی نه متخصص دی او نه جواب دی دی کور مودان تاسو ته بیرته راګرځو روزات سب کراشو تاسو ته تر ډیره چې اوس تاغت سفرونه هم شوې دي تر ډیره پورې د پاکستانی چارواکو لخوا په افغانستان کې اندیښنې راپورته شوې تر ډیره نیوکه کړې دي د تورستانو په برخه کې چې غیبی صلی باندې بیا روسته سره باسوکو اوس دغه سفر راتګ افغانستان پاکستان د افغانستان کې د سې شي پلاټه کې دي سغواړي خوب در قدم اول باید گفتم شکلی که در مقدمه مشاره کردم که هدف از سفر حنا ربانی میتونه بازکن دوباره صفه باشه صفه دیپلماسی باشه همون شرطی که خدشه دار شده بوده یک مرحله کوتاه میخواه با امارات سفر دوباره پس ورق بزنن یک مسئله ای که سفر ورق میزنن در متن صفه چی است روشن گپ است که همون شکلی که دوستا اشاره کردن به این مسئله آقای دانش هم اشاره کردن این تنها و تنها اجندا بحث سیاسی نیست این شامل بحث های مسائل جیو اکونومیک هم میشه جیو استراتژیک هم میشه و مسائل سیاسی هم هست خب طبیعی است که در رابطه با مسائل اقتصادی میخوان دلیز باید باز باشه تا یا رای داشته باشند با فرصت به آسیای میانه را داشته باشند و در عین زمان چالش هایی که فرارایشان وجود داره که از اون نایب و اسات کالای وارد پاکستان شود در مسیر خصوصا مسئله انرژی که مطرح شد این را میخوان که دوباره پس در این راستا مطابق میل خودشان حرکات سکانات خودشان بدون نگرفتن مقتضیات اند و بعض کشورهای دیگه میخوان که مسئله مطرح کنند در اینجا که منافع پاکستان ترجیح داده شود تا منافع اند که رقیبش از امتایش از درجه خب و در رابطه با مسائل سیاسی دقیقاً که طالبا هم قسمی که دوستا مطرح کردن سخت زیر فشار هستن نسبت به اینکه نتونستن طی تقریبا یک و نیم سال اینا حکومت عمشمول معنادار تشکیل بکنن و قابل قبول هم به مردم افغانستان باشه هم به جامعه جهانی باشه زیر فشار بیشتر هستن داره طالبا کم و بیش بستر به تعامل ایجاد شده احتمال داره که طالبا کم و بیش بعضی علاقات در بین طالبا هستن که تو رو آوردن به تعامل که تن میتن به گپ مثل که قانون اساسی را قبلا قبول نمیکنن حال بگن ما میریم به طرف تعدیل قانون اساسی یا ساختن قانون اساسی و در بس و موارد دیگه هم کمک داره انعطاف نشان بدن پاکستان به خاطر خرابکاری میتونه آمده باشه که بخود بتونه پاکستان نقش چون باخت نتونست در این بازی سهم درست طور فعالانه طور نقش بازی بکنه ابتکار عمله به جای پاکستان از راه دور تونست امریکا برای قطر به تک مدیریت کنه افغانستان این به خاطری که نقشش منتفی شده دوباره به خاطر ایای نقش خود کوشش میکنه که خرابکاری کنه په کومه برخه کې د کوم نقش پلاټه کړي دقیقاً در تمام مراد هم در رابطه مسائل اقتصادی میخواد خرابکاری بکنه مطابق میل خودش پیشنهاد میکنه که مطابق میل پاکستان با طالب عمل بکنن هم در رابطه با مسئله جیو استراتژیک مشکلات خلق میکنه در اینجا و هم در رابطه با مسئله سیاسی که در اینجا حکومت هم شمول معناداری که خب میترسه که اگر در افغانستان حکومت هم شمول معنادار شکل بگیره تبیز که حکومت هم شمول معنادار میره به طرف رفاه اجتماعی رفاه اجتماعی افغانستان بیشتر جان میته ما میریم به طرف انتخابات قانونمندی که نظام های بعدی ما نظام مند میشه دزبین پاکستان نیستیم از نظام مندشن نظام میترسه اسلامی مرد به دیگوی حق گختنی چه تاسوی ویلی چه دوی دخپل ده مل لپاره گواری چه هر سو دوی گواری اوگوی باید وکی اسلامی مرد به افسر اومنی دیدوی دریز به دیدوی پرولاندی سوی مشکل بزرگی که داریم ما چرا بیگانه ها را ما ملامت بکنیم چرا همسایه ها را ملامت کنیم چرا کنشگرای همسایه و منطقه و جهان را ملامت کنیم هر کنشگر از سطح منطقه اگر هست اگر همسایه هست اگر جهان هست در میوار منافع ملی خودش بازی میکنه ما چرا را ملامت کنیم ملامتی در خود ما هست از گذشته تاریخ گذشته دور تا اکنون امارت اسلامی متاسفانه با قاعده که باید بازی کنه و قاعده را در اختیار خود نداره
خب او قواعد کدام قاعده میتونه باید باشه؟ لازم می بود که ما وقتی که نظام میخوایم، نظام باید نظامن باشه، قانونمند باید باشه، قانون داشته باشیم. قانون اساسی وجود نداره، قانون شرعی به شکل درستش تطبیق نمیشه و در عین زمان اعذاب که میتونه پل ارتباط بین مردم و بین حکومت باشه، اعذاب تعطیل هستند. اعذاب بسیار نقش اساسی در مسیر تولات افغانستان جهان میتونه بازی باید بکنه. یکی از وظایف اعذاب ادوار سیاسی همی است که مسائل به مردم قابل فهم نیست، قانون مردم روستا نمیفهمه، شعار نظام نمیفهمه. اعذاب است که با نقد و تایید شعار مربوط به نظام یا توضیح و تشریح و تفسیر قانون رابطه مردم با دولت تامین میکنه. اینا اعذاب به اعذاب پشت کردن، اعذاب را تعدیل کردن. اعذاب نمیتونه قدرت های سیاسی کاملا طور همجانبه داشته باشن، مظاهره کنن، تعرض بکنن. و در عین زمان پاسخ سوال شما باقی مونده، در عین زمان یک چالش دیگه به حساب اعذاب یادن، چالش دیگه ای که سیاست خارجی داخلی خود تنظیم نکردین، سیاست خارجی خود تنظیم نکردین، یعنی کاملا کارشیوه رفتاری خود جهت بازی دیپلماتیک تنظیم نکردین. وقتی کشورهای خارجی دیگه سفر میکنه یا طالبان در بیرون سفر میکنن، قاعده پیشانه است که بساس کدام قاعده بازی بکنن. روی این ملحوظ پاکستان اینجا کاملا دست بالا داره. پاکستان میخواهد که تعمیل کنه نقاط نظر خود بر امارت اسلامی. دیر زیاد تمنه نتاست بیر ترگرزو درنو لیدون که وست هم ورزو یا بیلنده دمید بیا هم ستری مشه. دانش صاحب کدا راته وایي دغه ناستې میلمنو خو بېلابېل نظرونه وړاندې کړل، تاسو به هم دغه نظرونه د میلمنو اورېدلې وي. دغه ناستې چې کېږي یا پاکستانی پلاوی او ځینې نور مشران چې افغانستان ته راځي یا د افغانستان په اړه بحث او خبرې پرې کېږي، د دغو ناستو د ځواب لپاره یا په دغو ناستو کې د اسلامي امارت دریز باید څه وي ستاسو په نظر؟ اساسی موضوع دا ده چې اسلامی امارت اولین موضوع دا ده چې اسلامی امارت خپل د ملت سره تعامل وکړي. اسلامی امارت فعلا د ملت سره تعامل نه لري. ملت د مکتب د تړلو طرفدار نه دی، مکتب ملت د عذاب سیاسی ازبو د لغوه کولو طرفدار نه دی. ملت د دغس یو حکومت چې تنه مولا طالب مدرسه و چې د داسې حکومت طرفدار نه دی. ملت چې خځو ته د کار زمینه نه ورکوي د داسې حکومت طرفدار نه دی. ملت حکومت چې قانون ونه لري د داسې یو حکومت طرفدار ملت نه دی. حکومت چې په هغه کې تخصص وړتیا نه وسي، متخصص کسان نه وسي، ملت د داسې حکومت طرفدار نه دی. نو دا ټول شاندې چې ملت یې نه غواړي. بله، خود دلته بیا اسلامي امارت وایي هغه څه چې تاسو یادونه وکړله، اسلامی امارت وایي دغه ټول دوی پر ځای کړی دي، هغه څه چې لازم دي دوی کړی دي، لکه څه چې تاسو ذکر کړل. وصال صاحب یو ویل دی یو عمل کول دی، یعنی دا شان چې اوس ما وویل دا هم خلک یاوري هم تا واورېدل هم فقیري صاحب نوزه صدا دغه شی طالبانو کړی دی. تخصصي حکومت لري، ښځو ته اجازه د کار ورکړې ده، جنکو مکتبونه اخلاص کړي دي، قانوني اساسي لري، سیاسی ثبوت یې که دغه ورکړی دی، د افغانستان کدروتي زمینه د کار مساعده کړې ده، بغیر د شپږم بست او پنځم بست ملا دی او ملا دی. اورور دا ملک دونه ملا ته ضرورت نه لري، دا ملک په ملا باندې نه دی آباد شوی، دنیا ملا باندې ملک، دا ملا قضا سارنوالی عدلیه دغه شان چې شرعي دینی او د عدالت لپاره دی، ملا دغه لپاره جوړ دی. امامت فقیری صاحب دوی بیا په کوم اساس د خبره کوي چې لکونه په خوانی کارمندان اوس هم په وزارتونو کې کار کوي، د دې ترڅنګ په ځینو وزارتونو کې میرمنې هم په کار باندې بوختې دي، لګیا دي کار کوي. په هغه وزارت کې چې ملا کمپیوټر نه پوهیږي، تر اوسه پورې خلک نه دي جواب کړي، په هغه وزارت کې چې ملا تر اوسه پورې بایومیټریک نه دی زده کړی، په هغه وزارت کې چې تر اوسه پورې وزارت سیاحت عامه چې مثلا ولادي نسایي زایشګاه ته تر اوسه پورې فتوا د ملا نه ده ورکړې چې ولاړ سي په زایشګاه کې ولادت خانې کې کار وکړي، په دغسې ځای کې ښځو ته اجازه ورکړې، نور خو ملا چا ته اجازه نه ده ورکړې. نور خو ټول شی د ملا په لاس کې دي، مدرسه د ملا، د وزارت د ملا، د معینیت د ملا، د ریاست بله. فقیری صاحب سفر تکره شو، د اوسنی سفر مهم موضوعات باید امارات اسلامی اوس د پاکستانی پلاوی سفر په اړه باید کوم دریز غوره کړي؟ پاکستانی سفر په اکل باندې طالبانو ته پکار داده چې د ملی منافی
ملی منافع تعریف دا دی وصال صاحب چې ته په بارني سیاست کې خپل ملی ګټو ته ارزښت قائل وسې، لکه څنګه چې اوس فقیري صاحب وویل ته د دې ملت سکاره په 40% تخفیف باندې پر پاکستان مه خرڅوه، دا ملی ګټه نه ده، دا ملی ضرر دی چې دې کوي. د افغانستان څخه ټانکونه سلاوي دا پاکستان ته قاچاقېږي، د دې مخنیوی وکړه. دا ملی منافع نه ده، دا ملی ضرر دی چې کېږي. د افغانستان میوه، د افغانستان تجارت په بولدک تورخم د پټان کې د خلکو میوي خرابې کې د پاکستان موټران ترو راتېریږي افغانستان ته، یو ورځ هم نه تېریږي. دا ملي منافع نه ده، دا ملي ضرر ده چې کوي. دا شان دي د افغانانو مهاجرین پاکستانیان دلته ارزښت لري، راځي بي ویزي چکر وي، موټر لري، هر شی لري. دا افغانان هلته په رسیو په شانو باندې تړه کېږي، ښځو ته توهین دی، هلکانو ته توهین دی، هغه زندانونه د افغانانو نه ډک دي. دا ملي منافع نه ده، دا ملي مسایل دي. ته اول پاکستان ته وشي، د افغانان چې په زر هاو کسان تا په زندان کې ننه ایستلي دي، راوی باسه په کوم قانون پر اساس باندې تا مهاجرین اخیستي دي، هلته دي زندانی کړي دي، د کوم اساس قانون پر اساس باندې تا دا کسان را اخیستي دي؟ ښځې دي یو ځای لیږلي دي، ماشومان دي بل ځای لیږلي دي، دا نور دي بل ځای لیږلي دي. طالب ته دا په کار دی، طالب لاس تړلی متقي صاحب دغسې ورته لبخند ورته وایي، وهنا ربانی ته راغلی دی چې فکر کوي چې د شیخ الاعظم د عربستان سعودي راغلی دی، او دا فتوا دی د نجات د طالبانو ورکي، او دا فتوا د دې ورکی چې د طالب د ثبات او د ملک لپاره. دا مونږ ته ډېره زیاته خپل ښځو ته اجازه نه ورکوو چې راشه په وزارت کې کار وکړي، خپل ښځو ته اجازه د مکتب نه ورکوو، خپل ښځو باندې مو د مکتب دروازې تړلې دي، حنا ته دغسې ولاړې. ډېره مننه، سلامت. مسلمان هم ځان ته، طالب هم ځان ته، شریعت هم. دا خو ډېره غلطه خبره. دانش صاحب کور موادان تاسو ته بیرته راګرځو. فقیری صاحب، کتاستر شو د پاکستان د بهرنی چار وزارت په وینا د دغه سفر نه مخکې پاکستان بهرنی چار وزارت په یو اعلامیه کې ویلي وو چې هنا ربانی به طالبانو سره د خپل خوا د ملاتړ ژمنې هم تازه کړي. ستاسو په نظر دغه ژمنې به څه وي؟ زه فکر کوم چې هغه به بخښندی، هغه به دغه د کومکونه وي چې پاکستان به د افغانستان سره کومکونه ته دوام ورکوي. افغانستان به په ټولو ساحو کې چا وعده کړي دي، په هغه چوکاټ کې به د افغانستان سره خپل تعامل او خپل همکاري ته دوام ورکوي. زه فکر کوم یعنی دغه دي عمومي عادي ډیپلوماتیک خبر دي، هیڅوک نه وایي چې زه چلته درسم زه به ستاسو سره داسې بد اوازه وکم دا واغه وکم. زه فکر کوم چې هغه څوشم چې موږ ورته اشاره ورته وکړه، میلمنو محترم میلمنو هم اشاره ورته وکړه، هغه زیات خبره. زه فکر کوم چې پر دوو شانو زما خپل عقیده دا ده چې یو خبره دا ده چې شاید دغه د دې راتګ و کابل ته یو نوه د حنا ربانی دپاره یو نوه کمپین هم وي، که هر دپاره یو کمپین وي. او شاید زما فکر دا دی چې شاید د حکومت یا د شهباز شریف او د بوټو د بلاول بوټو رابط شاید سره خراب سوي دي. دا شاید زه فکر کوم یو نو د دې لپاره یو کمپین وي چې دا رامخته کې او دا پورته کې. یو مسله دا او بله خبره دا ده، زه فکر کوم چې د دې راتګ هغه کلتوري مسله چې موږ وویله هغه هم ده. زه فکر کوم چې د دې په راتګ سره پاکستانیان غواړي چې ځان متمدن وشوي، ځان داسې یو عصري خلک وشوي چې موږ ښځو ته اجازه ورکوو، په موږ کې ښځې وزارتونو ته رسېږي. او زه فکر کوم چې د دغه لارې څخه هم پاکستان غواړي چې په جهان کې خپل هغه ایمیج چې دی، هغه تصور چې دی، چې د ده تصور پخوا د یو تروریست د تروریستانو مرکز هغه و، هغه اصلاح کې هغه تر ډېره حده پورې دغه کې ځان ماسمالي کې، او خپل د شهباز شریف هغه خبرې چې په ملګرو ملتونو کې وکړلې د افغانستان په ارتباط چې د تروریستانو مرکز دی، دا دی. زه زما داسې یو نوی کمپین دغه دی، د کمپین شک باندې راځي چې په دې کې دونه دغه نسته جوهر نسته په دې سفرونو کې، په دې سفر کې دونه دا عموما داسې یو نوی د کمپین او د تبلیغاتو. بله، دا چې تاسو په نظر دغه سفر د کمپین او تبلیغاتو په برخه کې دی، دلته بیا د افغانستان اسلامي او امارات دریست کوم دریست اړتیا ده چې باید له کوم دریزه څخه کار واخلي، له دوی سره خبرې وکړي، اړتیا څه ده؟ زه فکر کوم یعنی تر ټولو مهمه دغه ده چې د افغان مهاجرو لپاره
هلته یو انساني محیط برابر سي فضا برابر سي او افغان حکومت خپل ګریوان کې وګوري دا باید خپل د خلکو در اوستلو لپاره د مهاجرو د راتګ لپاره لارې خلاص کړي او هغه وخت کېدلی سي وصال صاحب چې د افغانانو له دغه توهین څخه له دغه سپکاوي څخه خلاص سي چې په افغانستان کې د افغانانو لپاره د کار زمینه وي افغانان ته احترام وسي د ننه په ملک متاسفانه زه چې تر اوسه پورې ورته ګورم خپله طالبانو هم افغانانو ته په درنه سترګه نه دي کتلي لکه زموږ 900 ساعت اشاره ورته وکړله او دانش صاحب هم اشاره ورته وکړله احزاب باندې اساسي قانون نسته و ماهرو او مسلکي خلکو ته ځای نسته حکومت نهایت انحصاري دی ان دغه مسایل دي چې افغانانو فقیري صاحب کړه شو دي ته چې تر ډیره پورې که په جمهوریت ته نظر وکړو جمهوریت کې چې کومې پیښې ترسره کېدلې د سرحدي مسلو یا پاکستان کې د افغانانو سره کومې ستونزې برامنځته کېدلې تر ډیره پورې به جمهوریت تر ډیره حده پورې غلی پاتې و ولې تاسو ولیدل په دې وروستیو کې د سرحدي شخړې سره هممهاله د افغانستان اسلامي امارت یو د غبرګون خوده د دوی ډیپلوماټیکو کسانو د پاکستان سره اړیکه ونیوله او د دغې مسلې د حل لپاره یې خبرې وکړلې فکر نه کوئ چې دا یو ډول افغانانو ته قدر ورکوه دي لکه تاسو ویل تر اوسه قدر نه دی ورکړی پټول احترام سره وصال صاحب نه زه فکر کوم چې جمهوریت هم په دې برخه کې ډیر زیات کووای هغه یو لغت به همتی وکړله څو وارې پاکستانیانو پر افغانانو باندې راکټونه وورل د جمهوریت په وخت کې حمله وکړلې خلک یې دغسې زیرول مګر جمهوریت په هغه شلو کالو کې هیڅ کله د پاکستان په مقابل کې یو څرګند موقف غوره نه کوي نه دا کرزي صاحب وکوي او نه هم اشرف غني وکوي او همیشه افغانان پرېښودله چې پاکستانیانو وزیر وي او نه هم دغه جمهوریت دا کار وکړي چې دننه په افغانستان کې افغانانو ته زمینه د کار برابره کړي دغه مهاجر بیرته وغواړي دا 2 میلیونه 3 میلیونه چې دي په ایران او په پاکستان کې جمهوریت په شل کاله کې ډېر وخت شل کاله یو عمر دی یعنی په شل کاله کې دوی کولای شوای چې د مهاجرینو مسله حل کړي ځکه دنیا کومک کوه دنیا کومک کوه او دوی کولای شوای چې دنیا ته وایي چې هغه کومکونه چې تاسو د مهاجرو سره په پاکستان کې کوئ هغه په افغانستان کې وکړي دا خلک به هم افغانستان ته راسي خپل کور ته به راسي دا بوج به پر پاکستانیانو باندې هم کم سي پاکستان به هم موږ تر خوږ ګوتې نه نیسي یعنی جمهوریت په یوه برخه کې واقعا هم فکر نه کوئ چې د افغانستان اسلامي امارت به دغه ستونزه حل کړي تر کومه حده پورې چې دوی ژمنې کړي نه زه فکر نه کوم چې تر اوسه پورې په دې برخه کې ګام اخیستي حتی د اسلامي امارت څخه نور خلک تښتي یعنې په دا یوه کال یو نیم کال چې تاسو وویل شپاړس میاشت کېږي 15 میاشت کې چې دوی راغلي دي 1 میلیون افغانان د وطن وتلي دي او هره ورځ وځي یعنی وطن وځي نور هم ښاري طبقات تحصیل کرده خلک مسلکي خلک له افغانستانه وځي بېزاره کېږي ځکه هلته زمینه د کار مساعده نه ده اولادو ته د مکتب زمینه برابره نه ده هیڅوک نه غواړي چې اولادونه بې سواده پاتې سي هیڅوک نه غواړي چې اولادونه د نور دنیا څخه ورسته پاتې سي ځکه افغانستان چې ورسته پاتې دی یو علت یې هغه اساسي علت یې ایجوکیشن دی تعلیم او تربیه د مکتب دی او طالبانو د هغوی دروازې باندې تړلي دي او نور هم داسې ښکاري چې ورځ په ورځ و یو نوی مذهبي خواته افراطیت ډېره زیاته مننه سلامات اوسئ کور مو ودان تاسو بیرته راګرځو درنو لیدونکو اوس هم ورځو لنډې دمیت بیا هم ستړي مشي نو سات صاحب کرا شو دی ته چې له افغانستان سره د پاکستان د خو روابطو سره سره په داسې حال کې چې دوی تر ډېره پورې ښه روابط لري ولې پاکستان افغانستان په رسمیت نه پیژني خوب پاکستان همو شکلی که در مقدمه گفتیم استقلال عمل سیاسی نداشته و نداره پاکستان یک کشور مزدور صفت بوده اجیر بیگانه ها هست پاکستان پیوسته کوشش میکنه که در سطح کشورهای همسایه و منطقه و جهان به اساس دکته بازیگرای بزرگ عمل بکنه پاکستان زیر چتر نظریات دیگر را خودم میخواهد عیار بسازه در حالی که در دوره اول طالبا پاکستان کشوری بوده که طالبا را به رسمی شناخته بود پاکستان نمیتونه که از اون چارچوبی که جامعه جهانی در رابطه با مسئله طالبا مطرح کردین که جهان یکسان باید تعامل داشته باشند با طالبا و یک بار با همشون تعامل بکنن از اون نمیتونه خارج شوه و خارجشتن به معنی است که خود انتحار سیاسی میکند کمکایی که کشورهای کورشگر در سطح منطقه برش میتن او از اون کمک ها مستفید نمیشه از این خاطر است که بسیار جانب احتیاط میگیره کوشش میکنه که به شکل دوپالو هم کمک ها را به دست بیاره و هم از طالبا به شکل ابزاری
به خاطر تحقق اهداف نامشو و فراقونیش استفاده ابزاری بکنه. بله، 19 سپ کرا شو دي تزایل ریچ مطرح شي د پاکستان صدر اعظم د تل په لومړی نیټه د ملګرو ملتونو عمومي اسمبلی ته په وینا کې ویل چې اسلام آباد په افغانستان کې د تورستانو له هغه ډلې د پاکستانی طالبانو له فعالیت څخه اندېښمن دي. دا اندېښنه په کومه معنی لري؟ د پاکستان اندېښنې څومره سمې دي؟ خوب به شما بهتر معلوم است که پاکستان تصویر خرابکاری در سطح جهان پخش شد. از طریق رسانه ها همه جهان قضاوت میکنند که پاکستان لانه شیطانی بوده و لانه شیطانی است. اما تعریفی که ما در مقدمه دادم که چگونه یک کشور است. با خود پاکستان به خاطری که تانسته باشه یک تصویر دیگه بده به جهان که نه لانه شیطانی در پاکستان نیست، پاکستان خودش قربانی توریسم است، لانه شیطانی در پاکستان بلکه در افغانستان است. کوشش کرد که در اینجا تو کاملا عیست و آبروی نه تنها امارات اسلامی را حتی مردم افغانستان از زیر سوال ببره، یک تصویر نادرست واهی را در سطح جهان پخش کرد پاکستان. دغه اندېښنې په داسې حال کې کیږي چې د مسکو ولسمشر هم دغه اندېښنه ښودلې وه، دې ته ورته نور هیوادونه هم د افغانستان اندېښنه درلودله چې دوی د امنیت په برخه کې څه فکر کوي. تر څومره اندېښنې د نړیوالو د پاکستان په شمول پر ځای دي؟ آیا رښتیا هم اندېښنه پر ځای ده؟ ستونزې شته په افغانستان کې تورستانو لخوا؟ دی خو شکی وجود نداره. وضعیت جهان کاملا انارشیک است، یعنی انارشیک به این معنا که نظام مقتدر بالاتر وجود نداره برای نظم نوین جهانی. این تاثیر خود بالای افغانستان خصوصا کشورهای جهان سوم که فرایند ملسای درسایی تعیین نکردین بیشتر تهدیدات متویشان است، هم داخل هم خارج. در افغانستان تاثیر خود داره. اوضاع افغانستان هم انارشیک است. وقتی که ما بیشتر تصویر دادیم که در افغانستان نظامش بر اساس شناخته شده، قانون اساسی نداره، قانون شریع تطبیق نمیشه، عذاب تعطیل است، مشکلات چالش های فرمان مدل دقیقاً که کاپلان رو که جمع بندی داسی کو سباید وشی پټول کی سباید وشی هم نړیوال هم سوال شما پاسو بگویم میام سر جمع بندیام. دقیقاً وقتی که چنین وضعیت در افغانستان وجود داره، جهان نگران هستند که مبادا افغانستان اگر این وضعیت دوباره پیدا کنه، دقیقاً که بلانی توریست افغانستان تبدیل میشه. از همین خاطر از کشورهایی که ترس و احراز دارن از توریسم از خطراتش، اونا نگران هستن. اگر روسیه است، اگر چین است، اگر امریکا است، اگر بسا کشورهای دیگه هم سایه باشه، خب روی این ملحوظ ایجاب میکنه که طالبا فرصت ها را عدس دادن میتونن که همین چالش هایی که وجود داره فرارایشون وجود داره، چالش های ملی و منطقه‌ای بین المللی، این به فرصت تبدیل کنن. این زمانی میتونن به فرصت تبدیل کنن که با مردم مراجعه کنن، برن به طرف یک اجتماع ملی سیاسی تا افغانستان اوضاعش نشابی شوه و ما بتونیم اول بریم قانون یک نظام گذار باید بسازیم، حکومت گذار موقت باید بسازید بسازید کنه برای انتخابات، برای گذار از این مرحله برونی به یک مرحله غیر برونی. دیره من کور مودن دانش سب تاسو ته هم رازو دا چې تر ډیره پوری خبرې دادی چې د افغانستان او پاکستان روابط تر ټولو تر بل هر وخت شوی یا تر ټولو د نور هیوادونو سره د افغانستان او پاکستان روابط تر نور هیوادونو په پرتله ښه دي، ولی بیا پاکستان دا جرأت نه کوي چې افغانستان په رسمیت وپیژني؟ پاکستان چیرته دا کار وکړي؟ پاکستان قبر یې کیندل شوی دی. پاکستان ثبات، د پاکستان حکومت، د پاکستان اقتصادي وضعیت، د پاکستان خپل نظامی او دغه ټول د امریکایانو په لاس کې دی. که چیرته پاکستان د امریکا بغیر د قومندې نه یو حرکت وکړي، پاکستان وجود نه لري. پاکستان دومره قرضدار ملک دی چې که نیمه خپل خاوره خرڅه کړي، خپل د قرض څخه ځان نشي خلاصولی. یو مملکت، یو چا چې د ټولو ملکو مخته د پاکستان پر دفاع باندې ولاړ دی، هغه امریکایان دي. پاکستان په هیڅ عنوان باندې دا کار نشي کولی. دی تراشو تر ډیره پورې په جنبنده کې داسې وکړو چې تر ډیره پورې نړیوال هم له افغانستانه اندېښنه لري چې تروریستي ډلې پکې موجودې دي، په داسې حال کې چې د افغانستان اسلامي امارت په وار وار دغه خبرې رد کړې دي. څو ورځې وړاندې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر هم اندېښنه وښودله او په امارت اسلامي باندې غږ وکړ چې باید د تروریستي ډلو پر وړاندې جدي اقدامات وکړي. دغه اندېښنې تر کومه حده پر ځای دي؟ اوس خو ګوره، پاکستان خپله مرکز د تروریزم، پاکستان خپله پرورشګاه د تروریزم، پاکستان خپله فند ورکوونکی د تروریزم، پاکستان خپله تطبیق کوونکی د تروریزم، په ټوله دنیا کې خپله اول درجه پاکستان دی. ولی پاکستان نن ورځ افغانستان بدبختانه په داسې حالت کې قرار لري چې د پاکستان وزیر خارجه
جرأت پیدا کی افغانستان ته دا خبرې کی افغانستان نن ورځ د پښتنو په حساب د مرور کور ځنې جوړ شوی دی چې د چینایان که د دولت نه ناخوږی دی دلته دی تاجکان که هلته یې د ټي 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 په نامه یې تاریخ جوړ کړی دی جیش محمدي دلته دی ترکستان شمالي دلته دی چی شی دی چی شی چی شی دا ټوله کسان دلته راغونډ شوي دي او زه نه پوهېږم چې طالب ته د دې څخه څه شی جوړی دا د افغان افغانستان په کم درد باندې خوړه کیږي دا د افغانستان سیاسي ثبات منځته راوړي دا د افغانستان اقتصادي ثبات منځته راوړي دا ته څه کوي چې د هر ملک مرور کسان د هر ملک هغه د اصطلاح د خلکو دي چې د پلار و مور د خوا څخه اخسوي کسان تا ټول راټول کړي دي په دلته په افغانستان کې د ځای ورته ورکړی دي او دلته دې سره پر ځای ځای پر ځای کړی دي او افغانستان دې د بدترین اقتصادي بشري او سیاسي ناورین سره مخته کړی دي صرف په دې خاطر سره چې دا زموږ سره په جهاد کې صحیح یم او ورور د تاجکان تو ټولار چې خپل په ملکي جهاد وکړي چینایان تو ټولار خپل په ملکي جهاد وکړي ازبکان خپل په ملکي جهاد وکړي دا جهاد دروازه دی دانش وخت کم دی که په ټوله کې جام بندی داسو کو سګ کول په کار دی نړیوالو ته افغانستان اسلامي امارات ته چې په ټوله کې د غستونځي حل شي ات نړیوالو باندې بنغه کې غواز په امارات اسلامي امارات اسلامي په کار داده چې یو عام شموله حکومت جوړ کی عام شموله څنګه حکومت جوړ کی د افغانستان کې پر اساس د تخصص تعهد ورتیا او افغانستان حکومت داسې وینداره وسی چې ټول قومونه ملیتونه خپل انداره پکې خپل ځان پکې ویني یو او دوی داسې وکړي چې د هغه پخوانی جنگ سالارانو او هغه پخوانی غله قطن په حکومت کې شامل نه کی بهترین تاجک د بدخشان راو چې د سلاودین سره هیڅ ارتباط ونه لري بهترین ازبک د جوزجان راو چې دوستم سره هیڅ ارتباط ونه لري بهترین ازاره د بامیان او دایکونډي څخه راو چې خلیلی او محقق سره هیڅ دیته حکومت هم شمول دیته حکومت فراگیر دي ته حکومت چې افغان فیسان د حکومت ته داده ډیر زیات مننه د نړۍ دغه خبر نه ده دغه د افغانانو خو سلامت په دغه کې افغانان هم خوشاله دي چې دنیا دې هم پرسمیت پیژني ته افغانان هم ډیر مننه سلامات وسې فقیر صاحب ورستیو کې تاسو تر ازو شهباز شریف د افغانستان پر اسلامي امارات غاک کړه چې د توریستي ډالو د منځړو لپاره جدي اقدامات وکړي په داسې حال کې چې اوس یو تازه پلاوی افغانستان ته هم راغلی دی آیا څه فکر کوئ چې اوس هم په افغانستان کې توریستي ډلې دي په داسې حال کې چې اسلامي امارات په وار وار دغه ادعاوې رد کړي وسال صاحب یعنی واقعا هم کله چې الزواهری هلته پیدا سو او الزواهری په کابل کې وژل سو د پاکستان لپاره د پاکستان چاړه لا تیاره سو او پاکستان کوشش کوي چې دغه موضوع انلارج کی غټه کی او جهانیانو ته داسې وشوي چې نه یوازې تاسې د دې خطر سره مواجه یاست د افغانستان څخه موږ هم د دغه خطر سره مواجه موږ ته هم د افغانستان څخه تهدید پیش دی یعنی دا په اسلامي امارات پر اړه لري چې دغه سي د ترورستان افغانستان د ترورستانو میله ځای نه کی د افغانستان د ترورستانو تم ځای نه سي او پرې نژدي چې افغانستان بیا لکه تیر ځل شل کاله پخوا چې اسامه بن لادن او داسې نور ترورستان په افغانستان ته راغلي وه او د دغه ځای څخه د نورو خلکو ته تهدیدونه کول نور خلکو ته خطرونه ایجادول بیا افغانستان په هغه شي دغه نه کې تبدیل نه کې دا په موږ افغانانو پورې اړه بلې فقیری صاحب د شهباز شریف له څرګندونو یو څو وخت وروسته د بلاول بوټو تور ولګاوه چې د جیش محمد سخت دریز ډلې مشر مسعود اظهر په افغانستان کې دی هغه څه چې اسلامي امارت په وار ور ردی انور اداوی هم رد کړی وي دای هم رد کړی دي دلته اوس د افغانستان اسلامي امارت څه کول په کار دي دغه خبرو په غبرګون کې د جواب کې چې باید طالبانو چې باید د پاکستان ته څه ځوابونه ورکړي اول خدا و چې باید خلکو ته بین ملي ټولنې ته اجازه ورکړي چې راسه په افغانستان کې خپل تحقیق وکړي کمیسیون جوړ کړي پر ملګرو ملتونو پر اروپایي اتحاد پر اسلامي کانفرنس باندې ژغ وکړي چې راسه تاسو خپل حیاتونه راولېږي او په افغانستان کې چې وګوري چې چیرې ترورستان دي موږ هغه ځای ته ورځو هغه ځای پاکوو که هر ځای چې څوک دغه وشوي چې دلته ترورستان موجود دي دلته افراطیان موجود دي او هغه افراطیان د دوی د ملک څخه دي دلته راغلي دي په ناګاه اخیستي دي موږ هغوی ته ورځو پاکوو هغه ځای تصفیه کوو یعنی دغسې
بنیمی ټولین ته باید دغه اطمینان ورکړل سي چې په افغانستان کې د نن نه داسې حکومت سته چې د تروریزم سره واقعا جګړه کوي. داسې حکومت نه په افغانستان کې چاغال زوایری ساتلی. سلامات اوسئ کوربودان چې راغلی په خبرونه کې مول له موږ سره ګډون وکړه. کوربودان سلامات اوسئ. درنو لیدونکو له تاسو هم مننه. تر بیا ښه وخت ولرئ.